السلام علیکم ملګرو د جمعې مبارک شپه را روانه ده او کوڅوک د جمعې پښپه باندې یو پیر په پیغمبر علیه السلام باندې درود شریف وای نو داغه دومره ثواب او دومره پیدې دي ملګرو که تاسو واورې تاسو به حیران شئ ورې ملګرو جبرائیل علیه السلام فرمایي چې مال الله پاک دومره عقل او دومره پوهه راکړي ده چې په غون دنیا کې باران راکې شي نو داغه هر یو ساس کې زو شمارلی شم داسې که په غونډه دنیا کې څومره ونې دي د هغه هر یو پاڼه زه شمارلی شم داسې که په غونډه دنیا کې څومره سمندرې دي هغه که یوه یوه قطره شي نو دا قطره زه شمارلی شم په څومره په دنیا کې چې څومره شګې دي د هغې یوه یوه ذره زه شمارلی شم خو که یو مسلمان د جمعې په شپه باندې په پیغمبر علیه السلام باندې یو پیر درود شریف وایي نو د هغې چې څومره ثواب دی زه هغه نشم شمارلی ملګرو د دې نه تاسو ته پته ولګېدله چې د درود شریف څومره فایدې دي او په ویلو کې آسان هم دی دوه درې منټه پرې لګي او ثواب یې دومره زیات دی چې جبرائیل علیه السلام یې هم نشي شمارلی نو ملګرو دغه ویډیو راسره تر اخره پورې وګورئ او د نورو ملګرو سره لازمي شیر کړئ چې هر یو کس دغه ویډیو وګوري او هر یو کس ته تیز څه نه څه پیدا ورورسي نو راځئ ملګرو زه درسره دغه بیان سایټ کې شیر کوم تاسو دغه وګورئ نن د جمعې مبارکه شپه ده او دا یو ډېر ضروري پیغام ده هیله کوم تر اخره یې راسره واورئ که مو خوښ شو بیا یې د ثواب په نیت باندې مخ ته شیر کړئ الله مو ښاد او آباد لره جبرائیل علیه السلام فرمایي چې الله تعالی ما ته دومره عقل او دومره علم راکړی سبحان الله ګرانو خوږو ملګرو د جمعې مبارک شپه ډېره بختور او له برکته ډکه شپه ده درود شریف مه هېروئ او که مو دا پیغام تر اخره اورېدلی وي